دویا کلن محمد ظریف له تیرو 50 کلونو راهیسې له خاورو څخه د لوښو د جوړولو په سنت بوخت دی. نوموړی د کندهار د شکاپر دروازې په سیمه کې د مال د خاورینو لوښو د جوړولو د یو کارځای مشري کوي. هغه وایي د ورځې 350 پر بیلابیل خاورین لوښ جوړوي چې د کندهار تر څنګ په زابل، روزګان، هلمند او هرات ولایتونو کې ښه بازار لري. نوموړی وایي دا مال کندهار کې سلګونه کسان د خاورینو لوښو د جوړولو په صنعت بوخت دي. د صدیق الله په نوم د خاورینو لوښو د کارځای او کارکونکو وایي لکلون رئیسی د خاورینو لوښو د جوړولو لاره د خپل کورنۍ اړتیاوې پوره کوي. په کندهار کې د خاورینو لوښو کارونکو بیا وایي د غلوښې ځکه کاروي چې د خوړو د خرابېدو مخه نیسي او بیا هم ټیټه ده. هغه یخ شی پلشت کې چې دی هغه ته بیا یخ یې ورته هغه دغه کتونه دا بس دغه سی بیا یخې دا شی یخې وي بس دا په خانۍ دا دغه واجب دا سم شي. افغاني شی زما ډېر خوښ دی د خپل کنتور چې مودې د خپل د وطني دا زما ډېر خوښ دی ډېر محبت ورسره لرم او ورو ورو په دې شان سره د خاورینو لوښو جوړول او کارول کندهار کې اوږده مخینه لري. د غلوشي د خوړو د کارونې ترڅنګ د کورونو د ښکلا لپاره هم کارول کیږي.